singers. Masta jawari da khamalala jawari. مست جواری د خملال جواری دا د زړونو جواری ګوره حلال جواری دا مست جواری د خملال جواری دا د زړونو جواری ګوره حلال جواری دا د خار د فوټپاتونو مشغوله پودر او بندي چندرو بلورې خو کلیواله جواری. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مننه کوم د ظاهر صاحب چې دومره ښکلی پروګرام یې را جوړ کړ. دواړه د پښتنو ته د زړه له تله سلام کوم. ډیره مینه یې وکړه شاعرانو. غنم راسره ډیر دي خو اوړه راسره نشته. غنم راسره ډیر دي خو اوړه راسره نشته. ناکامه دکاندار یم مازغه راسره نشته. غنم را سره ډیر دي خو اوړه را سره نشته. ناکامه دکاندار یم مازغه را سره نشته. او پښتو را سره شته خو دا مې چاله سنبال کړي. دروغ هر چاته وایم چې رانجه را سره نشته. پښتو را سره شته خو دا مې چاله سنبال کړي. دروغ هر چاته وایم چې رانجه را سره نشته. او د نشکه درته وایم نو دا سام د بل چا ده. د نشکه درته وایم نو دا سا هم د بل چا ده. او پښتو خو ته څه وغواړه چې سرا سره نشته. زما سلام مې د سلام طرحه ده. ښکلو ترې نورې اندازې واغستې. زما سلام مې د سلام طرحه ده. ښکلو ترې نورې اندازې واغستې. او په ما مین دواړه په یو وخت راله. دواړو د یو بل نه لمبې واغستې. ما مین دواړه په یو وخت راله. دواړو د یو بل نه لمبې واغستې. ما په ازغو باندې خپې کېښودې. نو ما د ګلونو نه بوسې واغستې. او سبا به بیا زما توده تبه وي. اخترله تکې سرې جامې واغستې. سبا به بیا زما توده تبه وي. اخترله تکې سرې جامې واغستې. د روغو خلکو ژوند په اور کې وکړو. لیونو تاسو ترې مزې واغستې. دیروغو خلکو ژوند په اور کې وکړ. لیونو تاسو ترې مزې واغستې.